بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند لاري د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګه وروسته دویمه نړۍ. درنو اورېدونکو، الله رب العزت به مخکینی او وروستني ټول په یو میدان کې راټول کړي، حق به ورته رسیږي او په نظر کې به هم راځي. لمر به رانږدې شي او په خلکو به له وسې بهر غم او پریشانی راشي. له ډېرې سختۍ وروسته به د الله رب العزت د فیصلې امید وکړي او یو بل ته به ووایي. تاسې دغه خپل حال ته نه ګورئ چې کوم حال ته رسېدلي یاست. داسې څوک نه ګورو چې رب ته مو شفاعت وکړي. ځینې به ووایي چې ستاسې پلار آدم علیه الصلاة والسلام ته مر شو. دوی به آدم علیه الصلاة والسلام ته مر شي او آدم علیه الصلاة والسلام ته به ووایي، ای آدم علیه السلام، ته خو د ټول بشریت پلار یې، خپل رب ته زموږ شفاعت وکړه، زمان دا حالت نبلی. آدم علیه السلام و سلام بقوی، زما رب نن دا سی غصه دی چه مخ کیم دا سی غصه نده کردی او نمی روست دو کردی. زید یوی ونی لخبرل و من کرده وم، زخطا شوم، زد خپل ځان په غم کې یم، بل چا ته لاړ شئ، نوح علیه السلام و سلام ته ورشئ، نوح علیه الصلاة والسلام ته به ووایي، ای نوح علیه السلام، ته ځمکې ته د رالیږل شوو رسولانو پلار یې، الله درته شکرګزار بنده ویلي، ته مو رب ته سپارښت وکړه، ته مو رب ته شفاعت وکړه. ته زموږ دې حال ته نه ګورې، ډېر په بد حال کې یو. نوح علیه الصلاة والسلام به ورته ووایي، زما رب چې نن څنګه غصه دی، مخکې او وروسته یې داسې غصه نه ده کړې او ما خپل قوم ته خیرې کړې دي، له ما سره د خپل ځان غم دی، بل ته ورشه، زه ستاسو شفاعت نه شم کولی، لاړ شئ ابراهیم علیه الصلاة والسلام. ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته به راشي او ورته به ووایي، ای ابراهیم علیه السلام، تد الله پیغمبر او په ځمکه کې د هغه خلیل او د هغه دوست یې، رب ته مو سپارښت وکړه، رب ته مو شفاعت وکړه. زموږ دا حال او سخته نه وي. ابراهیم علیه السلام به ووایي، زما رب نن داسې غصه دی چې مخکې او وروسته داسې غصه نه ده کړې. هغه به خپل درې واړه توریې یادې کړي او وبه وایي، ما سره د خپل ځان غم دی، زه ستاسو شفاعت او سپارښت نه شم کولی، لاړ شئ موسی علیه الصلاة والسلام ته. خلک به ورشي موسی علیه الصلاة والسلام، موسی علیه الصلاة والسلام ته به ووایي، ای موسی علیه السلام، ته د الله پیغمبر یې، په خپلو پیغامونو او خبرو یې له ټولو خلکو غوره کړی، رب ته مو سپارښت وکړه، رب ته مو شفاعت وکړه. ته زموږ دا حال او سخت نه وینې.
عليه الصلاة والسلام بهم عذر وړاندې کړي. هغه وایي ما داسې څوک وژلي چې د وژلو امر یې راته نه وشوی، ما سره د خپل ځان غم دی، بل ته لاړ شئ. عیسی علیه الصلاة والسلام وایي زه د رب په حضور کې ستاسو سپارښت او شفاعت نه شم کولی. لاړ شئ عیسی علیه الصلاة والسلام. دا خلک به عیسی علیه الصلاة والسلام لاړ شي او ورته به وایي عیسی علیه السلام ته د الله پیغمبر او روح یې چې مریم ته یې اچولی و مور په غېږ کې دې له خلکو سره خبرې کړه، رب ته مو سپارښت وکړه، رب ته مو شفاعت وکړه، ته زموږ دا حال او زخته نه وینې. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام به هم حضور وړاندې کړي. عیسی علیه السلام به کومه خطا یاده نه کړي، خو به وایي چې زه ستاسو سپارښت او شفاعت د الله په حضور کې نه شم کولی. بل چاته لاړ شئ، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا حدیث په مسند احمد کې او په ترمذی کې موجود. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خلک به ماته راشي او به وایي ای محمده، ته د الله پیغمبر او د الله وروستنی نبی، د الله حبیب یې، د الله دوست یې. الله درته مخکینی او وروستنی ګناهونه بخلی دي، رب ته مو شفاعت وکړه، رب ته مو سپارښت وکړه، ته زموږ دا سخت حالت نه وینې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به پاڅېږم، د عرش تر لاندې به خپل رب ته په سجده پرېوځم، بیا به راته الله رب العزت داسې حمد او ثنا په زړه کې واچوي چې مخکې به یې د چا په زړه کې نه وي اچولی. الله رب العزت له طرفه به راته وویل شي ای محمده، سر دې پورته کړه، غواړه چې درکول کېږي او شفاعت کوه چې منل کېږي. زه به ووایم ای زما رب، زما امت، زما امت، ای رب، زما امت، زما امت. الله رب العزت به راته ووایي محمده صلی الله علیه وسلم، د خپل امت نه ځینې خلک بې حسابه د جنت په ښي دروازه باندې داخل کړي او په نورو دروازو کې به هم له نورو سره شریکان وي. بیا به الله تعالی د خلکو ترمنځ فیصله وکړي. کله چې خلک په لوی میدان غټه ستونزه، پریشانی او حیرانتیا کې اخته شي، د ټولو پیغمبرانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت وکړي، او همدا لومړنی شفاعت دی چې ټول امتونه پکې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اړکی. دویم شفاعت هغه مهال وي چې کله مؤمنانو ته جنت ته د ننوتلو امر وشي. دا مؤمنان به داسې څوک لټوي چې جنت ته د ننوتلو شفاعت او سپارښت یې وکړي. آدم علیه الصلاة والسلام ته به راشي، ورته به ووایي موږ ته جنت خلاص کړه، یعنې د جنت دروازه خلاصه کړه چې موږ جنت ته ننوځو. د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العزت به لومړی او وروستی ټول راټول کړي، مؤمنانو ته به جنت رانږدې شي. نو آدم علیه الصلاة والسلام ته به ووایي پلار جانه جنت راته خلاص کړه. هغه به ووایي تاسې خو له جنت نه زما خطا ویستلي یاست، زه دا نشم کولی. زما زوی ابراهیم خلیل الله ته ورشي، دا خلک به ټول ابراهیم خلیل الله ابراهیم خلیل الله ته به ووایي چې جنت راته خلاص کړه. هغه به ووایي زه دا نشم کولی، زه خو له وړاندې د الله دوست وم. موسی علیه الصلاة والسلام ته ورشئ، الله ورسره خبرې کړي دي،
دا خلق با موسى عليه الصلاة والسلام تراشي موسى عليه السلام با قوي زدانشم كولي عيسى عليه الصلاة والسلام تورشي جد الله كلمة او روح لي عيسى عليه الصلاة والسلام تبراشي هغا با قوي زدانشم كولي محمد رسول الله تبراشي هغا با باتيجي نو اجازة ورتوشي او بجنة دروازة بقاسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم با جنة تدنن وطول لقارس فارح كمي او دا حمد مقام محمود يو برخلا او دا سفارح دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم زنگرنا دا چه نوري نشي كبر مسلم حديث دي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي دا قيامت پورز بازد جنة دروازي توش دا جنة دروازة با وطكوام څوکی دار براته او ای څوکی زبا او ای محمد یم هغه با او ای ستاله پاره د دروازې د خلاصې د امر راته شوی او تر تا مخ کې هیڅ چاته خلاص نه د سپار او د شفاعت او ای دوم دی الله رب العزت پر د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم عزت کوي او ټول امتونه ترې ګټه اخلي دریم شفاعت دا شفاعت یوازی ده هغ مؤمنانو لپاره دی چه بی حسابا او بی کتابا جنت تا داخلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم با دوی لپاره جنت تا دا داخلی دو اجازه واری نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان زد قیامت پورز در طول خلق و سرداریم آیا تاسو پوهی گی دا ونی دا ځکه چې الله رب العزت به ټول مخکینی او مستنی انسانان په یو میدان کې راټول کړي چې غږ به ورته اوروي او نظر به ورته رسي لمر به رانږدې شوی وي او خلک به غم او پریشانی نشي زغملی د حدیث په پای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري او د مسلم حدیث دی بیا به وویل شي ای محمده سر دی پور تکڑا غواڑا چه در کول کیگی او شفاعت کوا چه منل کیگی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی زبا سر پور تکڑم او او با ویم ای زما ربا زما امت زما امت را تبویلشی محمد صلی الله علیه وسلم دخل امت نزنی کسان به حساب د جنت لخی دروازی نا جنت کنه نباس چه بنور و دروازو کی با هم لخل و سر برخل زما دی پر هر ذات قسم بی چه زما روح ده هغه په لاس کی دهی د جنت د دروازی د دوارو در شلو ترمائنز دمر مسافه ده لکه د مکی او د حمیر یا د مکی او د بسما ترمائنز د مکی او د حمیر حمیر په صنعا کې په یومن کې د یوې هستوګنې قبیلې نوم دی او بصرا په شام کې یو کلی دی یعنې د جنت د دروازې د دواړو درشلونو ترمنځ به دومره مسافه الله ربالعزت دې موږ ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کړي او الله ربالعزت دې د هغه په شفاعت سره موږ جنت ته داخل کړي په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو څلورم شفاعت دا اورو قدر منو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ څلورم شفاعت الله تعالی پر خپلو بندګانو دا لویه لورینه کړي چې د عذابه مخکې ورسره د بخښنې رحمت او صبر معامله کوي او یو رحمت یې دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې د هغه ګناهګارو مؤمنانو د سپارښت اجازه کړي چې شرکی نه کړي د هغو ګناهګارو مؤمنانو د سپارښت او شفاعت اجازه کړي چې شرکی نه دی کړی او ګناهګار مړ شوی دی د بخاري او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به لاړ شم له خپل رب نه به اجازه وغواړم کلی چې ووینم په سجده به ورته پرېوزم الله تعالی به مې تر خپلې خوښې پرېږدي بیا به راته وویل شي محمده صلی
الله عليه وسلم سر پورته وایا چې اوریدل کیږي غواړه چې درکول کیږي او شفاعت کوه چې منل کیږي سبد خپل رب ښودلي حمدونه ووایه او بیا به شفاعت کوم نو ماته به د خپلو امتیانو اندازه وښودل شي او جنت ته به یې داخل کړي بیا به راشم او خپل رب ته به په سجده پریوزم هغه به راته د مخکې په څیر وینا وکړي او د امت اندازه به راته وټاکي نو دوی به هم جنت ته داخل کړي دوه ځل به داسې وکړي بیا به راشم او اوبه وایم ای الله په اور کې یوازې هماغه پاتې دي چې قرآن کریم بند کړي او همیشه پاتې کېدل پرې لازم دي یعنی کفار الله تعالی به د اور څخه هغه څوک راوباسي چې کلمه یې ویلي وي او په زړه کې د اوربشې په څیر ایمان وي بیا به هغه کسان راوباسي چې کلمه یې ویلي او په زړه کې د غنم د دانې په څیر ایمان وي بیا به هغه کسان راوباسي چې کلمه یې ویلي وي او په زړه کې د زرې په څیر ایمان وي د مسند احمد د ابو داود او د نسائی حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي زما شفاعت زما د امت د لویو ګناهګارانو لپاره او په بل روایت کې چې مسلم را نقل کړی له نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه داسې نقل شوی ما ته به وویل شي لاړ شه د چا په زړه کې چې د اوربشې یا غنم دانې په کچه ایمان وي له اوره یې راوباسه صلی الله علیه و سلم فرمایي زه به دا کار وکړم بیرته به راشم او د خپل رب حمدونه به ووایم او سجده به ورته وکړم بیا به راته وویل شي ای محمده صلی الله علیه و سلم سر دې پورته کړه وایه چې اورېدل کیږي غواړه چې درکول کیږي او شفاعت کوه چې منل کیږي زه به ووایم زما امت زما امت چا په زړه کې د اوري د دانې په کچه ایمان وي له اوره یې وباسه زه به دا هم وکړم بیا به راشم د خپل رب حمدونه به ووایم او په سجده به ورته پرېوزم بیا به راته وویل شي ای محمده صلی الله علیه وسلم سر دې پورته کړه وایه چې اورېدل کیږي غواړه چې درکول کیږي او سپارښت او شفاعت کوه چې منل کیږي وایم زما امت زما امت راته وویل شي لاړ شه د چا په زړه کې چې د اوري له دانې څخه هم کم کم ایمان وي له اوره یې وباسه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به دا کار هم وکړم د حدیث په پای کې فرمایي زه به ووایم ای زما ربه ما ته د کلمه ویونکو په اړه اجازه وکړه الله رب العزت به ووایي دا ستا کار نه دی خو زما دې زما په عزت لویي عظمت او کبریا قسم وي چا چې کلمه ویلي وي له اوره به یې وباسم او جنت ته به یې داخلوم خو د خپلو ګناهونو سزا به په جهنم او په اور کې د بخاري حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغو ګناهګارو مؤمنانو حال چې له اوره د ده په شفاعت راووځي داسې بیان کړي له اوره به د سپارښت او د شفاعت له امله په داسې شکل کې راووځي لکه واړه بادرنګ معنا دا چې د اور په سوځېدو به یې شکل او بدن بدل شوی وي او د مصیبتو په څیر به وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا روښانه کړي د بخاري حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه و سلم دارو خانه کړی د بخاری حدیث دی چې موحدین به تر عذابولو وروسته له اوره ویستل کیږي ځینې خلک به تر سوځېدلو وروسته له اوره تک تور راوزي او جنت ته به ننوزي نو جنتیان به ورته د جهنمیانو نوم ورکړي له جهنم څخه له مشرکانو پرته د نورو ګناهګارو د راویستلو شفاعت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خصوصیت او ځانګړتیا نه ده بلکې د ټولو امتونو د پیغمبرانو او نیکانو په شمول مؤمنان او نور هم د الله په فکر کولی شي
خو زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم شفاعت دا شفاعت د نبی کریم صلی الله علیه و سلم ځانګړتیا او خصوصیت ده چې د ابو طالب لپاره وکړي. سره له دې چې کافرانو ته سپارښت او شفاعت ګټه نه رسوي، خو ابو طالب له دې څخه مستثنا شوی، ځکه چې د عذاب د سپکېدلو په اړه د ده لپاره د نبی کریم صلی الله علیه و سلم شفاعت منل کېږي او د اور په یوه څنګه کې اوسېږي. ابو طالب که څه هم له اور څخه نوزي، خو عذاب به یې له ټولو جهنمیانو کم وي. د ابو طالب په اړه په نورو احادیثو کې داسې راغلي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب د اور په سختیو کې ولید او سپارښت یې ورلره وکړه، نو یوې څنډې ته ترې ووت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ابو طالب لپاره یوازې د عذاب د سپکېدو سپارښت او شفاعت کوي، او له اور څخه د ویستلو سپارښت یې ځکه نه کوي چې هغه کافر مړ شوی او جنت الله رب العزت د کافرانو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر خپلې وسې ابو طالب توحید ته رابوله او تر مرګه ترې ناامیده نه و، ځکه چې د زنکدن پر مهال یې ورته وویلې ته لا اله الا الله ووایه، خو ابو طالب انکار کوه او ویلې چې زه د عبدالمطلب په دین باندې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب لپاره د عذاب د سپکېدو شفاعت وکړي، نو هغه به د اور یوې څنډې ته شي، ځکه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مرسته او کومک او حمایه کوله، او دا سپارښت هم د الله په وړاندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لوړه مرتبه دري. او تر ټولو سپک عذاب چې ورکول کېږي په قیامت کې ابو طالب ته، د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تر ټولو سپک عذاب به د ابو طالب وي چې د اور څپلۍ به په پښو وي او دماغ به ترې خوټ کېږي. یا الله، ته مو له عذابه بچ وساته او تر مرګه مو په خپل دین او اسلام باندې کړه. پاتې شو شپږم شفاعت، دا به اول قدر له اورېدونکو په بلې خپرونه کې. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او